د دې ختمونو په دې بهترینه موقع باندې د قرآن کریم سو فضائل اغه سره متعلقه مسائل ستاسو د وړاندې اقدم د دې کتاب د ټولو نه لوی فضیلت هغه دا دی چې الله د دې کتاب د حفاظت وعده کړې ده او الله رب العزت دا کتاب محفوظ کړی دی آسمانی کتابونه 104 بروایت دیگر 127 بروایت دیگر 313 دی خو آسمانی کتابونه چې څومره راغلي دي نن په هغه انداز په کم انداز چې الله نازل کړي په هغه انداز محفوظ نه دي تورات کته وګورئ تورات کې تبدیل شوه تحریف شوه ترمیم شوه دے بدلون شوه زیادت و تنقیص شوه کته انجیل وګورئ نن په دنیا کې اویا قسمه انجیل دے 70 قسمه انجیل د یو انجیل د بل انجیل نا الفاظ جدا دي آیاتونه جدا دي احکامات جدا دي مسائل جدا دي پاغه کې دننا موضوعات او تفاصیل جدا دي پتہ نہ لگی کم انجیل اللہ نازل کرے دے کم انجیل خلقو دا ځان نہ لکلے دے او یا قسم انجیل کے سوک فیصلہ نشی کولے چپدے کے صحیح انجیل کم یو دے تحریف شدہ انجیل کم یو دے تک زبور اگورے زبور پا دنیا کے پا اصلی شکل سارا موجود نہ دے واحد دا رب کائنات دا عظیم کلام قرآن کریم دے دا کتا دا مشرق نہ راخلے کدا مغرب نہ راخلے کدا شمال نہ راخلے کدا جنوب نہ راخلے پکر رہے عرض باندے دا کم زینا چا دا قرآن نسخہ راخلے ابا دا قرآن دا بلی نسخے سارا مطابقت خوری مناسبت پئی اگر نسخہ با دا بڑے نسخے سارا موافقی چرتا با بڑے نسخوں کے تبدیلی نکورے آیاتونا یو رنگ رکوعات یو رنگ حتیٰ چھ سورتونا یو رنگ دلکلو کے پیتو انداز اور رسم الختم یو رنگ الف نوالا یہ پورے ابتداء نوالا انتہا پورے اول نوالا آخر پورے الحمد نوالا من الجنت والناس پورے طول قرآن کریم بتاتا پیو قسم ملاوی گے دا تحریف نہ پاک دے ترمیم نہ پاک دے تغییر نہ پاک دے بدلون نہ پاک دے زیادت و تنقیص نہ پاک دے سوال دادے چھ قرآن کریم محفوظ دے آیا دا نور کتابونا اسمانی دادا اللہ کتابونا دیو کرنا کچھر اغم دا اللہ کتابونا دی دام دا اللہ کتاب دے اغم محفوظ ولی ندی دا محفوظ ولی دے تورات انجیل زبور دا اسمانی کتابونا دیو کرنا کتوے چھ اسمانی کتابونا دی اغم اسمانی کتابونا دام اسمانی کتاب اگر کتابونا محفوظ ندی دا محفوظ والدے دا دے سوال جواب رب کائنات شپگم سپارہ سورہ مائدہ 44 نمبر آیات کے گئی رب کائنات فرمائی بے مستحفظو من کتاب اللہ رب کائنات ہوئی تورات نازل اللہ کا خود تورات تا حفاظت وعدہ اللہ نہ کرے اللہ موسیٰ علیہ السلام تو ہوئے اے موسیٰ
خپل قوم ته وایا چې د تورات حفاظت وکوي. انجیل نازل الله کا، د انجیل د حفاظت وعده الله نه دا کړي. الله عیسی علیہ السلام ته وې اے عیسی خپل قوم ته وایا چې د دې کتاب حفاظت وکوي. زبور نازل الله کا، الله داؤد علیہ السلام ته وې اے داؤد خپل قوم ته وایا د دې کتاب حفاظت وکوي. هغه قومونه د آسماني کتاب په حفاظت کې ناکام شول، فیل شول، نامراد شول. هغه د آسماني کتابونو حفاظت ونه کړې شو، په هغې کې د تغییر او تبدیل راغی. قرآن چې الله نازل کا، رب کائنات اعلان وکړه انا نحنو نزلنا الذکر وانا له لحافظون. رب کائنات وای دا قرآن نازل کړي ما دې د دې د حفاظت وعده ما وکړه، زه د دې کتاب حفاظت کوم. پته ولګېده تورات، انجیل، زبور نازل کړي الله دې د حفاظت وعده نه ده کړې. قرآن نازلم الله کا، د حفاظت وعده وکړله. بیا دنیا وکته د کومو کتابونو حفاظت چې مخلوق ته وسپارلی شه، هغې کې تبدیلي وشوه. د کوم حفاظت وعده چې خالق وکړه 1400 سال کې الحمدلله تر اوسه محفوظ دی. دا هغه کتابونو د حفاظت وعده الله نه ده کړې، مخلوق ته وسپاره چې مخلوق ته وسپاره، مخلوق نه پکې تغییر او تبدیل وشه. او د دې د کتاب حفاظت وعده چا کړې ده؟ وای چا کړې ده؟ الله د کتاب حفاظت وعده وکړه. نو کتاب محفوظ دی که نه دی؟ اوچته واز سره. خو د دې حفاظت دپاره اسباب دي. الله دا حفاظت څنګه وکړ؟ توجه شته؟ اوس په دې به ځان پوهوئ. رزق ورکولو والا څوک دی؟ د رزق وعده چا کړې ده؟ دا مثال در کوم پویومم، خپلې خبرې ته راځم قاضي صاحب، خدای له یو مثال ورکوم. د رزق وعده چا کړې ده؟ دا دکاندار کاکا سحر دکان له ولېږي، کارخانهدار سحر کارخانې له ولېږي، تاجر تجارت له ولېږي، معیشت والا معیشت او کاروبار پسې ولېږي، دفتر والا دفتر له ولېږي، زمیندار کاکا سحر ایوې او زمیندارۍ له ولېږي. یو جواب دی، وعده د رزق الله کړې ده. الله وایي ته محنت وکړه، برکت به زه درکوم. داسې ده که نه؟ او مزدور کار چې سار دیړۍ ته بار وځي او ماښام راشي خوشحالی، بچو ته وایي الله رزق راکه، 1200 دیړۍ ولګېده، الله رزق راکه. وایي که نه وایي؟ مزدوري خپله وکړي، بیا وایي رزق چا راکه؟ دکاندار کاکا چې دکان کې ټوله ورځ تېره کړي، ماښام راشي کور کې وایي الله رزق راکړه، الله مزدوري راکړه، الله دکانداري ولګوله. پته ولګېده چې دا دکانداري، دا کارخانهداري، دا زمینداري، دا کاروبار سبب دی. الله د رزق وعده کړې ده، خو د رزق دپاره الله دنیا کې اسباب پیدا کړي دي. د قرآن د حفاظت وعده الله کړې ده. الله تا د دې کتاب حفاظت دپاره چې کوم اسباب پیدا کړي دي، هغه اسباب څه دي؟ د ټولو نه پهلنی سبب دا دی چې الله د دې کتاب د نزول ترتیب بدل کا. نور کتابونه یو ځای نازل دي، قرآن کریم یو ځای نازل نه کا، بلکې په 30 کاله کې لږ لږ وقفې سره نازل کا. تورات 9 تختې یو ځای موسی علیه السلام ته ورکړې شوې. د 9 تختو حفظ او زباني یادول ګران کارو، ځکه تورات محفوظ نشه. د زبور 105 سورتونه یو ځای داود علیه السلام ته ورکړې شه. 105 سورتونه په یو ځای یادول ګران کار دی. هغه کتاب خلکو محفوظ نه کا. قرآن کریم الله په یو ځای نه دی نازل کړی، پهله 15 آیاتونه نازل کړه، بیا ورو ورو د قرآن کریم نزول شروع شه. په 30 کاله کې قرآن کاملم شه، قرآن مکملم شه. په
दरिश काला के तमाम तव रसीद दरिश काला के लग लग नाजिले दा सिने दा मुस्तफा ता सिने दा मुस्तफा ना बजुबान मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द कुरान तिलावत के दा जुबान मुस्तफा ना सहाबा किराम औरेदा सहाबा किराम चाप तख्तो लिखा चाप सरमोनो लिखा चापा कानो लिखा चाप स्पिनो अडुको लिखा चा जुबानी यादोलो लग लग कुरान लुस्ते के दा लग लग कुरान सहाबा लिखा महफूजोले द लग लग नुज़ूल द बरकता कुरान करीम पदरिश काला के मुकम्मलम शा कुरान करीम पदरिश काला के कामिलम शा कुरान करीम पदरिश काला के पूरम शा वो कुरान करीम पदरिश काला के महफूजम शा यौप के नुक्ता दादा चरब्बे कायनात कुरान पदरिश काला के महफूज का प्रेम पदे लग लग नाज़िले दो के अल्लाह ज़मंद पैगंबर शानो अज़मत व बुलंदी और रफ़अत दुनिया तो कोदा दुनिया वाला ते कोदा चदा पैगंबर दलोई शान वाला दे अगसिंगा तौरात जे अल्लाह मूसा अलैहि सलाम तवर को मूसा अलैहि सलाम तवे ए मूसा तब कोई दूर तराजे तौरात पा अली दर कोमा मूसा अलैहि सलाम कोई दूर तलाड़ा यवाज रात कल नदी 40 दिन पा मुशक्कत और तकलीफ बर्दाश्त के इबादत पके रियाजत पके खुराक उसकाक बन के रोजी बने से रब बराजी के कौर बपरेक दे खजा बपरेक दे बच्ची बपरेक दे कारोबार बपरेक दे रिश्तेदार बपरेक दे पलोक पलवान बपरेक दे दुनिया सर ताल्लुक कटा के यौ रब ताल्लुक बसाते दुनिया तबशा के यौ खालिक तबमक के 40 दिन बरोजा होने से अगे ना बात कोई दूर के तालब तौरात दर कोमा तौरात वर कोलो के मूसा पापन का तब अर्स प्रेक दे दल तबराजे मूसा पापन का खुराक बन के रोजा बने से मूसा पापन का तबराजे किताब अली मिलावी के लेकिन कुरान करीम पनुज़ूल के रब्बे कायनात समंग पैगंबर शान सरगन का पैगंबर तता नवई चेदी से तराशा किताब बदर कोमा महबूब पैगंबर तवई तचे चलते किताब बहल तदरजी महबूब तपगारे हिर्रा के किताब पगारे हिर्रा तदरजी तपगारे सोर के किताब पगारे सोर तदरजी तप मक्का के किताब मक्के तदरजी तमदीना के किताब मदीने तदरजी तप पत्रो ओहद के किताब पत्रो ओहद तदरजी तप खंदक के किताब खंदक तदरजी तप तबुक के कुरान तबुक तदरजी तप जिहाद के कुरान जिहाद तदरजी तप मदीना के कुरान मदीना के दर्जे तप मस्जिद अक्सा के मस्जिद कुबा के कुरान मस्जिद कुबा तदरजी तप हिजरत के कुरान हिजरत तदरजी तप ताइब के कुरान ताइब तदरजी तप उतास के हुनैन के कुरान उतासो हुनैन तदरजी तप तवाफ के कुरान मताब तदरजी तप सफा मरवा के कुरान सफा मरवा तदरजी गद तकरीर के दारफात पर मैदान उलाड़े कुरान दारफात मैदान तदरजी हत्ता कद मोर बीबी आयशे सरा पर बिस्तर के कुरान बदाइशी बिस्तरे तदरजी चरते कुरान ब अल तदरजी पदरिश काला के अल्लाह कुरान नाजिल का माधवा नुक्ती हुए यौ पके दादे च कुरान महफूज श यौ पके दादा च कुरान पयौजे टोल कुरान यादे दल ग्राम दी कन दी औ पदरिश काला के लग लग यादोल आसान दी कन दी तौरात यौजे वर का महफूज नश इंजील यौजे वर का महफूज नश ज़बूर यौजे वर का महफूज और कुरान दरिश काला के लग लग नाजिल का महफूज शकनश द्वम अल्लाह ज़मंग द पैगंबर शान खुद ओ खलको तासु दे पैगंबर शान गोरे अज़मत व बुलंदी गोरे राशे ओ गोरे नूर किताबुन अल्लाह अंबिया तवर कई अगैला वही तपाबंदे दल तक कोई तुर तबराजी किताब बदर कोम हुजूर तवई ना स्ताचे चरता मर्जी तचे चरते किताब ब अल तदरजी ऊंचा तवासा ऊंचा तवासा
او دا زما د پیغمبر شان دی الله رب العزت دومره لوی عظمت او فضیلت او شان او مرتبه ورکړې ده نور پیغمبران قربانی کوي الله ته وی الله ته راضي شه الله ته وی الله وای کنه الله ته وی الله ابراہیم خلیل اللہ دے موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ دے عیسیٰ روح اللہ دے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حبیب اللہ دے دنور پیغمبرانو سر فرق دا دے بابا ابراہیم قربانی پیش کرا اللہ توے اللہ ترازشا وَإِذِبْتَلَا إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ دا دے آیات لاندے مفسرین و کرام لکلی دی بابا ابراہیم اللہ تا طرفنا پہ امتحانات راکلا اگا امتحانات عبور کرا اگا امتحانات پاس کرا اور امتحان چھے پاس کو اللہ توی اللہ ترازی شا اللہ توی اللہ دا ار امتحان ستادا رزادا بارا پاس کو ما زبا طور مثال وے ما بابا ابراہیم دا ٹولونا اول بخبل کور کے پلار مخالف شا بابا ابراہیم دا پلار دا مخالفت پرواہ نکلا پلار مخالف دے شی خو اللہ توی اللہ ترازی شا بابا ابراہیم دا پلار وی کتا زمان نمانے زبا دے دا خبل کورا اشارم وحجر ملیا زماد کورا اوزا بابا ابراہیم سادر را واغستا پلارتے کور پریکاو دا اللہ تاوی اللہ ترازشا خپلو خپلوان پریکاو دا اللہ تاوی ترازشا عزیزان تربوران پریکاو دا اللہ تاوی ترازشا درب دا توحید دا پارا میدان دا مناظر اولگے دا بابا ابراہیم دا توحید دلائل ہوئے دے دا قوم دشمنی پسر واغستا اللہ تاوی ترازشا دا سلطنت نمرود مقابلے اکڑا دا بادشاہی وقت مقابلے اکڑا اللہ توی ترازی شاہ چکل دا پتانو دا ماتے دو ٹیم راگے بابا ابراہیم پک پلاس باندے ٹول پتان مات کرا اللہ توی اللہ ترازی شاہ نمرود پتیش کے راگے غصش نمرود لوئی اور جوڑ کا 540 میلہ اگد اور دے باگا 40 میلہ اگد اور چشپک میاشنے کشاک جمع کری اور اولا گولا بابا ابراہیم پاگا اور کے اغرزا بابا ابراہیم اور تغرزے دلم برداشت کرا اللہ توی اللہ ترازی شاہ دین بعد بابا ابراہیم تو ہجرت کری اللہ توی ترازی شاہ ہجرت کولو نا بس بلا خزو پل بچے دمکی پر سرزمین پتا سے حالت کے پریخو دا چنا علتا بادشتا نہ خیمشتا نہ درزق اسبابشتا نہ ونی پوٹشتا نہ زورشتا نہ پاغزے کے چرتا انسانان شتا نہ پاغزے کے چرتا نور مخلوقات آباد دے دشتو بیابان دے زویم پریخو دا خزم پریخو دا اللہ توی اللہ ترازی شاہ دے ٹولو مشکلاتو برکولو نہ رستا چے زویم کالا دا دیار لسو کالو شا بلوغ تا نزدی شا دا پلار سترگی پہ خواگیشوی چے اس زمان دازوی زمان مٹو بازو جوڑے گے زمان کو مقدار مددگار جوڑے گے دے زمان سارا زمان مٹی بشی زمان قوت و طاقت بشی رب کائنات ورطوی چے اس دے دازوی علال کا بابا ابراہیم چاررا واغستا دازوی پمرائی کے غودا اللہ توی اللہ ترازی شاہ اللہ توی اللہ اچھتا واسر اللہ توی اللہ دا ټول امتحانات بابا ابراہیم تیر کڑا عبور کڑا برداشت کڑا اللہ توی اللہ دا ټول جواب راکے اللہ توی اللہ اللہ توی اللہ ترازی شاہ دا دمر امتحانات و برکولو نا پس بابا ابراہیم بیاوی اللہ ترازی شاہ او حضور یو ځل په مدینه منوره کې په زړه کې خیال راغی الله مانه خو مکم پاتې ده کعبه او قبلم پاتې ده زه چې دلته راغلی یم زه خو بیت المقدس ته مونځ کوم په زړه کې خیال راغی بر خالی داسې وکته رب جبریل را اولیږه حضور ته وحی راوړه قد نرا تقلب وجهک فی السماء محبوب تا چه برو کتا اللہ تستا اغا ادا پسند و خوخ دا
الله ته پته ولګېده چې ستا د زړه تمنا څه ده. فلنولینک قبلة ترضاها، محبوب تا ته به ستا رب هغه طرف ته حکم درکوي ترضاها په کومه چې ته راضي کېږي. هلته هر څه وایي بابا ابراهیم هر څه قربانۍ الله ته وایي ته راضي شه. دلته نگاه مصطفیٰ صرف پہ برک قتل کی گی چه نگاه مصطفیٰ برک گوری اللہ ورطوی ترازی شاہ. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً. بابا ابراہیم عرص قربانی اللہ توی ترازی شاہ. محبوب پیغمبر برک گوری اللہ ورطوی محبوب ترازی شاہ. یواز دامنا وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. رب ورتوی محبوب طالب استاد امت تا شفاعت اجازت درکر فترضى تر سوچ تن راضی شوی تابا راضی کو. دا قیامت سخت ورځ بھئی ہر طرف تا گھبراہٹ بھئی پریشانی بھئی مصیبت بھئی دا نفسی نفسی صدا بھئی انبیاء اولیاء صلحاء اولیاء اتقیاء حسبیاء ازکیاء علماء طلباء ہر سڑے با پریشانی دا نفسی نفسی عالم کے ہر سڑی سر با دا زان فکری ہر سڑے با وی اللہ ماں بچ کا ببلچا غم و سوچ نشتا. قرآن وی یوم یفر المرء من اخی و امه و ابیه و صاحبته و بنیه لکل امرئ منهم شأن یغنیه. رب کائنات وی چه ہر سڑی سر با دا زان غمی سڑے با دا رورت تختی دا پلارت تختی دا مورت تختی دا قورت تختی دا ترورت تختی خزا خاون با دا قزنا تختی ہر سڑی سر با دا زان غمی اگر دا سختی عالم کے انبیاء پلاشی بابا آدم تبوی بابا تشفاعتوں کا بابا بوی زمان کار نہ دے لار شے زمان رستا بل پیغمبر تا طول با نبی اللہ تراشی ابوی زمان کارم نہ دے طول با بابا ابراہیم تراشی ابوی زمان کارم نہ دے طول با موسیٰ کلیم اللہ تراشی ابوی زمان کارم نہ دے عیسیٰ روح اللہ تبراشی ابوی زمان کار نہ دے لار شے محمد مصطفیٰ تا دول خلق چد پیغمبر خدا محمد مصطفیٰ قوات راشی محبوب باوی جی دا زمان کار دے. اللہ رب العزت طرف دا سر پا سجود پشی حدیث کے رازی چیزا دا اللہ دا عرش لام دے رب تا سجدو لگو ما سجدے لگولو نا پس دا رب ہم تو سنا پوے ما سنا عطا کولو نا رستا رب پا جبریل را اولی کے ما تبوی یا محمد اغفارا سکا سل دوتا محبوب سر مبارک پورتا کا تغوارا سچ غوار رب تعالی در کئی. سل توتا محبوب تغوارا رب عرص تعالی در کئی. رب عرص وائے رب عرص دا کی دمز دکا دا قیامت پا ورز دا پیغمبر شان با اللہ امت تا ظاہری کائنات و انسانیت تا ظاہری خو اللہ دا خپل خدای توب اختیار چالا ورکی نا. حضور تا بدانوی تا سوک بلاس انیسی جہنم تا بوزی ال تا بوزا تا سوک لاس دنیسی جنت تا بوزی ال تا بوزا. دا سے حضور تا نوی اختیار اللہ کلم چاتم نور کئی اختیار دا اللہ سر دے. اللہ اکبر ذات اختیار من ذات اللہ دے. قیامت پو رزبہ اللہ محبوب تا وی سل توتا تا غوارا تا سر غستل خوان کئی اللہ سر قبلول خوان کئی. اختیار بیام نور عقیدت آ جوڑا کچھ اللہ لوئی ذات دے اختیار مند اللہ دے متصرف اللہ دے واقدار اللہ دے حاجت روا اللہ دے مشکل کشا وائے حاجت روا مشکل کشا اختیار مند سوک دے پل اختیار اللہ چالا ورکی نا کو محبوب تبوی سل تو
محبوب تغوارا تا عابد خی اللہ معبود خنے تا ساجد خی اللہ مسجود خنے جی تا سر غستل خون کئی اللہ سر ورکول خون کئی محبوب پیغمبر تاوی وَلَا سَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى تا تبستارب دمرتر کی فترزا چے تابا راضی کئے اللہ ورطوے تابا راضی کو اللہ ورطوے تابا راضی کو او زمان غیرتی پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سمرا جب جملہ ہوئی واللہ لا ارزا واحد من امتی فی النار قسم دے تر اغا برازی نشم چه زما یو امتیم جہنم دا خوشحال خبر ادا کنا خوشتا واسرا دا اللہ وعدہ دا اللہ وعدہ دا دروغ جنو وعدہ نہیں یو خو زما استاد علاقه د ام پی او د ام ان ای وعده کړ د دې ام پی ګانو د ام ان ای ګانو د منسترانو وعده د دروغجنې وعده دي شنو باغونه درته وخی د شنو باغونو خودلو نه وروسته چې په اقتدار راشي بیا هغه کار نه کوي چې ته ورته ولې نه کوې وایي د کامیاب سیاستدان دا نښه ده چې یو ټرن کوي سوی د کامیاب سیاستدان دا نښه ده چې وایي چې د دې دا مطلب دی چې ټول عمر قوم ته دروغ وایه بس اوس در سره وعده وکړي بیا تکمیل د وعدې نه کوي څه چل دی وایي چې دا خو د سیاست نښه ده چې یو ټرن به کوي په دې دوکه کړه قوم او دا قوم نه دی دا دې تم خوشحالوي او که نه وي دا د کامیاب سیاستدان نښه ده چې یو ټرن کوي دا په دې خوشحاله دي دا عجیبه قوم دی په خبره نه پوهېږي ستاسو توجه شته دا د مخلوق وعده نه ده د مخلوق وعده دروغجنه وعده ده د خالق وعده رښتینې وعده ده رب پیغمبر ته وایي تا به راضي کوم رب پیغمبر ته وایي تا به او پیغمبر وایي قسم دی هغه پورې نه راضي کېږم چې یو امت میم جان بس اخري یو درخواست دی درخواست د خدای بندگانو حضور وای هغه پورې نه راضي کېږم چې یو امتی می جهنم کی خدا الله خاطرو کې امتی خو جوړ شکنه امتی خو جوړ شکنه دا نه چې د قیامت ورځ یو حضور ته مخامخ شي او ادر نه مخ واړي چې دا زما امتی نه دی بیا به څه کې امتی به جوړي انشاءالله واسره امتیان به جوړېږو د دې دا مطلب نه دی چې چا نه ګناه وشوه هغه امتي نه دی ګناه چې ته نه کېږي هغې ته نبي وایي ګناهګار او شفاعت کېږي هم د ګناهګار چې ګناه نه کوي د هغې شفاعت څه ته کوي شفاعت خو کېږي د ګناهګار خو په زړه کې تړپ پیدا کول دي درد پیدا کول دي او د حضور سره عشق و محبت پیدا کول دي پیدا کو به انشاءالله د پیغمبر د ختم نبوت دفاع به کو انشاءالله د پیغمبر د مقدس و پاک جماعت صحابه کرام آل بیت اطهار دفاع به کو انشاءالله زه په دې گزارشاتو اکتفا کوم خبره ما پوره نه کړه خو ټیم مې زیات واغسته دې طلباو ته د دې مور پلار ته استادانو ته عزیزانو اقارب او رشتہ دارو ته د دې ختمونو مبارکباد ویم و آخر دعوانا ان الحمدلله